چې زما یو ملګری دی او ما سره مال یې خو دی او خډیر مال له په غمال باندې یو کال تیر شوی او د چا چې مال دی هغه ته زکات نه ورکوي، نو آیا زه دې نه زکات ورکولی شم او کنه؟ او دویمه دا که زه زکات ورنه کوم د دینه نو زه به ګناهګارېږم او کنه؟ الجواب، چاله چې مال ورکړی شي او د چا سره چې مال کېښودی شي، د ده دپاره په دې مال کې دومره تصرف او ګوتې وهل جایز دي څومره چې ورته مالک ویلي، د هغې نه زیات نه. زه اوس راولږم تا سره امانت کېږدمه، نو ته به دې کې دومره څه کولی شي چې د څومره زه تاله اجازت درکړم، د هغې نه زیات نشي کولی، ځکه چې ستا ولایت په دې مال باندې نشتی، ته مشر نه یې په دې مال باندې او نه په دې کس باندې مشر یې چا چې تا سره مال یې خوږدي. اوس که هغه ستا کشر یې، هغه بیا بله مسله ده. نو د چا سره چې مال یې خوږدی شوی دی، په ده باندې نه دي لازم چې دی د دې نه زکات ورکړي. زکات په هغه چا باندې دی چې د چا مال دی، په ده باندې نه دی د چا سره چې مال یې خوږدی شوی دی. خو دلی دا په کار دي چې هغه ته نصیحت کوي چې دی زکات په وخت باندې ورکړي، ځکه چې الله وایي وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. دنی کی بکارون کی دیو بل مرست کوی، نو مرست داری چی طاقت نصیحت وکی، نو کوی من لڑی رکھا دا او کوی نمن لو یقینی تا تا پتی چی دے زکاة نور کی، نو بیا ولد مال واپس ورک. او دا غیرت تے دا اللہ دا پارا او دا اللہ دا دین دا پارا، ځکه چې دی د الله نه نه هېرېږي دې مال په باره کې، او نه د الله حق ادا کوي. نو ته ورته ووایه وروره، خپل مال واپس واله خطه، چې ته د دین په دې مسله باندې عمل نه کوې او دا د اسلام یو رکن دی، نو زه هم ستا مال ځان سره نه ږدم. نو کېدی شي د دې د لاسه دې نصیحت قبول کړي او دغه ګناه نه واپس شي او د الله دا حق ادا کړي. والله اعلم.